السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان بخې روغ جوړې ګرانو کتونکو نن سفر سٹارټ شو د خیر سره شارټ تاسو غته چې مونږ امریلا واټر فال ته روان یو یو سورج په خبر کې ډیره تیزه ګرمي و منډینو کې وګرځي دو تاسو ته پتا ولګي دا منډینو ریټون سره مونږ شیر کو خو د جمعې مبارک ورځ و مونږ ویل چې مونږ واسه لک اوټینګ پکیو کو ګرمي ډیره تیزه و ابشار سیټ ته بلډ شو دا سي هلته ور ګیدرینګ کو اسحاق بای را سره دی او ولیدې او هغه نوم رانه لکه هیر شوسه سید الله او سید الله بای دې را سره د خیر سره نو ان شاء الله تعالی سفر هم سٹارټ کوم موټر وې باندې او تقریبا اوس ته ټایم 10:30 بجې دی د خیره نو ټایمینګ حساب هم در سره شیر کوم چې څومره ټایم بس تاسو په خبر نه لګي څومره بس تاسو خرچه کیږي او ګیدرینګ زی دې نه دې اختر را روان دي چې بیا ټول مرګري په شریکه باندې لاړ شي چې کوم خلک دا ویډیو ګوري چې به تاسو هم واخې ماخې خوري چې داسې لږ ښځې ته لاړ شئ او هلته ښه باربیکیو پروګرام وکړئ ان شاء الله نو ما دا پلین وکړم چې تاسو ته زه یو ښایسته ټورسټ سپاټ وښیم چې هغه تاسو خوښ شي نو زمزمه دا اسحاق بای هم را سره دی د خیره مسافر دی او اختر نه بعد ان شاء الله تعالی به بهر ځي د دله یو سپیشل چکر شانتي ورکو معلوم راکړي او ما ورته زما په خوښه به دغه ځای ته ورځو ان شاء الله تعالی نو ټول ملګري ویډیو ګورئ خوندونه او مزې ته اخلئ اسحاق بای څنګه یې قربان وکړ خیریت ریډي جون خدای شکر دې خدای دا بس پاکستان او سعودي کې څه ډیفرنس لري کنه بس سعودي کې کار کوو دلته چکرې وو سعودي کې کار کوو دلته چکرې وو خبره کې مکمل وزن نه ان شاء الله تعالی وزو ټول مګری ویډیو ګورئ ښه او خوندونه مزې دې اخلي د خیر سره تم کول ډرینکس او سلایس وغیرہ نور څه مراو اخست دلته کې موږ نه مسټیک وشو ډرایور بالکل سیده لاړ ته اسلام آباد پلا روانو خو نه ایبټ آباد ته پتو شي او ګوري ښه ویلیا ګوره ښه دلته به توشي ښه وګورئ مونږ دا ټایم رو رسیدو شامک سود انټر ټول پلازې له انټرچینج دواړه ورته ویلې شي ښه دلته مونږ یمنداری وسکو ایم ټیګ والا ګاډي دی بل لاین باندې بس چې ایم ټیګ هم نه لګولې بس بیا کوشش کوو چې لیفت سایډ ته کم گاڑ کوسٹر وغیرہ جی غٹ بسونه جی نو پاغه سایڈ باندې جی اسحاق بھائی جی سمرا خرچه واقس ته پشاور نه ټول پلازې پورې دا 230 روپے اوکے شو مقصود انٹرچینج باندې مونږ را کو شو دا ټیم او مخامخ چکم یو دے دا الله نوم دے چوک سنامه چوک س انفارمیشن سنی دی لیکلی دا سی خدا الله نامره ویډیو کې درته خیمه او حویلی ته لار ته لیدا پدې دا روډ وو فالو کوي مونږ پسې برازي خچ څنګه ززم دارنګ به تاسو هم راځي نو غلطي بده نه بیا نه کیږي مې پاندې هم تاسو تلې شي خو مې پک سر چنیټ کلا ریکنیکټ شي نو بیا ورته ډیره مسله راځي چنیټ باندې بس زیل اور سي بیا به تاسو هم کوي نو دې ویډیو ګوره ټول مرګري چې اخیره پورې درته زوخم امریلا واټر فال لوکیشن اخامه خو ګوري ښه حویلیا ټول سیده روډ تلې دي thank you
ګوري خا دې سیټ ته بنځي شمه څو دې ټنشن ما نه شي دې سیټ ته بنځي چې د چکه مالار دی چې مخ کې راشي یو لار ده چې تلې پول دی او بل چې کوم دې برابر نه لار ته لیدا خلاص ته برتو شي ما درته مکمل ان شاء الله ټایم لپس ان کړی بس په دغه طریقه زی تمنګ روډ سی دا ټایم او بس روان یو د خیر خپل سفر سٹارټ کړی دلته رش ډیر زیات وي اکثر بازار دی نو رش ډیر زیات وي ټایم لپ پکې لګي اوس هم سفر سٹارټ کو د خیر سره مخ کې روان یو ټول مرګري ویډیو ګورئ خوندونه مزه دې اخلي ګورئ دلته سودا وغیرہ هر سزان لره والی فروټ خوري نو څه څه خوري خپل مرزم دغه بعد کې ماته ګیلو نه کې جتا را تنو ویل چې خوراک ځان سره راوالی یا ډیری مرګری ګیلا کوي شخی مونگا کوزی کې موسم خسته شو ښه هوا یخه شوه دا مې په ګوري ښه دغه رنګې لاره ده بالکل احتیاط سره به ډرایوینګ کوئ ډیر احتیاط سره ډیر چیر الودا ګورا دلته روډ باندې تیریدو الوچی خرسی نو موږ ولدن الوچی والو ډیر ټایم نه موږ ول چې دا سلیان دین روان شنو وسم یو کیلو الوچی را واخسته او ورسره هغه دی خورمانه هم امریلا واټرفال ته چې زی لارې کې سجیکوټ ابشار هم تاسو لمخې لراځي نو سجیکوټ ابشار هم ورسره وګوري موږ دلته نه غاړې اودرولو او غاړې څنګه اودروي مخامخ سجیکوټ ابشار دی لاندې زو سجیکوټ ابشار یو څو شاډر ته خایو بیا غینه بعد زو امریلا واټرفال ته بس خو مس نه کوي خسته پوینټ ته زبردست پوینټ ته نور مرګري وانه ټول لاړو زورزم دا لار ده سجیکوټ ابشار ته دی دلته مونږ لاندې راغلو چې څنګه اول لاندې راشي کنه اول به مخلاص وینځي اول مخلاص وینځو بیا نور غپ شپ لګو سجیکوټ ابشار مونږ تاسو ته خلو واپس زو د خیر سره اوس امریلا واټرفال ته بدل ته مونږ لک شان دي ټایم تیر کوم خسته زیری او اوس امریلا واټرفال ته خپل سفر جاری کو چې څومره دي نه تقریبا داسې 15-20 منټ لګي او بیا مونږ ټریکینګ کو اغلت لک ټریکینګ زیات دی سجیکوټ ابشار نه تاسو 10 منټ سفر او 15 منټ نو امریلا واټرفال کار پارکینګ بدر ته راشي بس بیا به لاندې بځئ بره به نه ځئ صحیح ده دلته دوه روډه تللي دي نو تاسو به لاندې پونه چې کوم ویلیج دی دلته به کټ شي لاندې چې لاندې څنګه را کټ شي دلته امریلا واټرفال بورډ هم لګېدلی دی هغه لاسته به نه ځئ لاندې به راکوشئ لاندې به خپل سفر جاری کوي او چې لږ شانتې سفر وکوي مخکې به انشاءالله تعالی تاسو ته کار پارکینګ میلو شي او ګاډی به ودروي بیا به خپل سفر جاری کوي مونږ روره سیدو گاڑی دلته مونږ پارک کو د خیر سره او بس ان شاء الله تعالی زو مخکی دا زیډی زبردست خپل یو بول
شو شو سيد الله ها خا قربان الوچي قرمانه يم نيولي يو بس رواني سفر ستارت شو ده خيره بابا جان روټه خوري لګي اړي بس سفر ستارت شو ده مرګريم را روان دي مونګم لاندې زو ده خيره دا ګور اوي اي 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 خيره سره روان يو بس ټریک باندې او ګوري ټایم به زنه ټکو ما چې کرغان دي لا شو چې سمره ټایم کې مونږ رسو زم 5 منټو شو چې روان دي مونږ کړی دا حرام حرام راځه خو الکماخ ګورا دا دا ګورا رشته لاندې مخلوق ګوري ښا څومره ډیر خلک راغلي امره لا فشار ته مونږ مرغو دا یارم 15 بوتل یو بوس کړي 15 بوتل او او دا دام لږ پاتې 15 منټه مو شو روان جیم کړي ورځ ډیر جات ته پسی پسی بو درې کې لکه دا ګوري خلک دي هیڅ نشي خوري چې مین خبره پکې داد کنه چې بوټان بوټان بچوي ولې چې چپلې کېړې مېړې دا کار نه کوي مکمل فون هم کور نه لاړ دا ګوره سپلې را چولي 400 دیواله 400 دیواله بنه راچوي ښه بوټ صرف بوټ چلی بس څنګه یار پانی پیو زندگی جیو اکو اول ول لاندې کو شو نه غدي شابه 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 امونه در لړه کوم بوتل وزل تا بو سلاندې کو زی کو رسې باندې لاندې زو دلته ما بوتان دلته مونږ بوتان و وستو چپلی رالو ځان لا چپلو کې وځي کنه غوري دا چپلی پرتی دی زبدا چپلی واچوم بوتان مونږ دلته کې خو د خیره او نور سامان ولیل ته ناشته اسحاق قربان خو لیر مې راغلی لمبال ازه ورزو یار ولی دار لزا ابوته لاندې را خوشو ها ولي څه کوي اوړه اوړه دا شي غواړه برود یار کوم شي دا نه برود ها دس از کال امبريلا واټر اوس په لګي یخ شوخه ولي ان شاء الله ان شاء الله Thank you.
واش ولد خير اسوا واپس دوبير جاتا مولا امبل خاين جويه متا اسخاقا اسخاقا مزيوكا بالکل ما شاء الله ما شاء الله طول بلغه خاص ترازي او انجوي کي ډير مزيدار دي برا خلق وي کنه کنه وي چې مزه يو اخو دي اخو هم سسته دي ويو غا کي انجوي کي ان شاء الله تو قصور کي کنه هو مزيدار ورته دام وای سر دل ټول فاميلي ترازي طول مرګري چې سمره هم دي ډير ذات احتياط پکوي د A few minutes later. Para rokha tu 20 minute munga. Ah, tier ka. Na desi ada munga 30 minute lagi dili. Rush der jata da seta rakha tu. Na takriban 20 minute ho lagi. Ma bas khali ra bandi ra gali. Masjid taraglu munis go ko dalta ke ob ya inshallah ta lakhpal safar jari satu. Au Marjali gani utri da jiwa. Go jodai umbrella waterfall munga ka tu. Tul mar gur sar me khabar sharif ko la chi. Makh ki urzu ki dili boda waterfall ta. بورا واټرفال تاسو ته خېلو خو بورا واټرفال سره داسې سہولت نشته چې څنګه دلته لري دلته پارکینګ ایریاز خډیر دي دلته ټک شاپ هم خډیر دي چې زموږ مطلب دغه د بورا افشار چې خلکو ته اکسپلور کو او الته دغه بزنس روان شي زموږ خو دغه مقصد نو امید لرم چې څومره هم خلک دي چې بورا افشار مونږ تاسو ته خېلو دغه ځې خلک راغون شي او بورا افشار آباد کړي بندوي ما تاسو علاقې کې به ترقی راځي امن به راځي او مخ کې به ځي ان شاء الله دا غزي خلک 3 hours later اسخا کا لمبا مزو کا ډیر مزه ده ماشاء الله او بس اوګي وکنه بس یخې هوا غانې ځان سره وروړي ماشاء الله اے سی کې لګېدلې بالکل خپل کې هوته او کنه دا غایم لګیا دی ولی ولیم لګیا لري واپس راغو د خیره اے سی ته وایو په خبر ضرور اوسې د خیره او اوس چې کمیا دی مستر کارت تر هغه دلته موږ بس ډیل ډن کو او ته اوس مارا کو ټول مرګرو ډیر ډیر ځات مننه برګر ګورو ټیسټ کو چې برګر څنګه دی به تاسو نه شاله تعالی شیر کو ریویو په خبر کې ډیر ځات ګرمي دا برګر مونږ خوړ اوس راغلو د خیره سره او ډیر ځات مزه وکړه ټول مرګرو ډیر ځات مننه خاص خوشاله باټورې سي نیکسټ پلاګ انتظار کوي دا الله پامان